धड़कते दिल के तराने दिए मिलन की मस्ती سلامنا قدر مند ستړي مشي نننه ویلاګ چکم دی اغا د اتوار روز دا سنډي دا فنډي دا او دغه وخت دی د فوټبال جګری ملګری چکم دی زاړه ټول اغا پلیران چې د کوم عمر جدي د فوټ نه بر دي نن موږ راټول شوی دلته چې تاسو به دا ټول نظاره شریکو چې موږ سره میرو جی دی کاظم استاد دی شمیم استاد دی نظام استاد دی عمران عباس او عارف ټول ملګری راځي شوی دا ټول نظاره به تاسو سره شریکو ته موږ سره وسه نظاری دا سو کتلې دغه پروگرام چې کوم د اتوار پر ورځ را جوړ شوی د فوټبال جګری چې کوم زموږ ملګری دي او په دې کې بیا کاظم استاد میروجی دغه شان شمیم استاد شفیق استاد نظام استاد او سره چې دی ماسټر صاحب چودھری او علاءالدین صاحب ټول امیر بابو ټول ملګری چې دی دغلته حاضر دي دغه پروگرام چې دی وشو د عارف هم ډیره شکریا د عباس هم شکریا شاه ولیم شکریا د صاحب خان هم شکریا او کاظم استاد چې موږ سره ناست دی کاظم استاد په دې اخیره کې د مینهوالو ته اورېدونکو کتونکو ته چې دی څه ښایسته ښکلی زاړه چې دی څه داسې په کې شریک قسم نه یم دومره خبره به وکړم چې داسې راغونډېږو نو ان شاء الله ژوندی به یو او که نه راغونډ شو نو ورک به شو او ختم به شو خیر یو دغه په کې پیش کا چلا جاتا ہوں کسی کی دھن میں دھڑکتے دل کے ترانے دیے ملن کی مستی بس اجي سي بلاد اس په کې وایو زر کوم د سوي ما کنه چې زمون د روح خسه خسه خلق لا غون شوي په دې کې خسه خسه له کان دي لکه مثال خبر لکه دي وا ما شاء الله زاد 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 خو نه کوم غږ ابیا بکرو خپل نور خپل منس کې خپل امیر بابا امیر بابا ما شاء الله دل خسه خدای اوسن ور کړی دي او به زمون ته ټول نه کشر ماستر سیبا او دې خو ته چې کوم نو هغه شي شو کاظم استاد ډیر ملګری چې دی دا وخت جګری فوټبال کلب هغه چې کوم ملګری دی هغه پکې نشته مطاهر استاد نشته دی کیسر بیگ نشته دی شکور استاد نشته دی داسې چې نور زمونږ مشران چې دی څوک مدینه مطاهر لالا ټول مدینه مطاهر شاه صاحب اتیک لالا یوسف جی امیرو جلا راغلو او خاص طور باندې محب الرحمن ته زه د دې راتلون کې واده ډیر مبارک باد ورکوم خود په تر شا ډیر موږ مس کوو او ډیر ښه انسانو زمونږ په ګروپ کې الله رب العالمین چې کوم ځکی د دې خدای آباد او کامیاب لري ډیر مننه ملګرو تاسو ټول نزارې او دا خبري واورې دلې موږ له اجازه راکې د الله پامان خدای آباد او بریالي اوسئ